अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुल व ख़ातमिल अंबिया। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। वकज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनु शुहदाअ अलन नास वयकून अर्रसूलु अलैकुम शहीदा। वक़ाल तआला वमा जअल अलैकुम फिद्दीन मिन हरज। वक़ाल तआला ला इक्राह फिद्दीन। महकनू जुमो के मसला वला और दोबारा शुरू और बदेबा निमंगा मुख्तसर खबर कोला चे रिश्ते ईमानी द सिर्फ और सिर्फ द मुसलमान सर के देश शायद मवालात लगी दोस्ताना दजड़ मीना और कल्बी मोहब्बत और चिकल काफिर दे नुका काफिर ब्या दार सूरत दे कागजानता दे यहूदियत निस्बत गई और दावेदार दे द मूसा अलैहिस्सलाम द ताबेदारी दाम गंदे और काफिर दे और कागजान द ईसाइयत निस्बत कई नो गंदे और काफिर दे कागबिया दहरी और कम्युनिस्ट दे और कागा मुनाफिक शिया दे शगद यहूदो गुलाम और दर हकीकत की यहूदी दे दागसर कल्बी मोहब्बत निश्ता कुरान करीम माँ औताता द इजाजत नरा कई कुरान करीम माँ औताता दावई अगसर बरादा इन्नल काफिरीना कानू लकुम आदुव्वम मुबीना। महकनू जुमू के मादी ते इशारा करे हुआ पनन दौर के जमा उस्तासो पदे मुआशरा के चकम दाद बरगानो तचोइमन गैर जानिबदारी हकीकत की जिकल दई जानिबदारी वक़्त रागल दे नदाम शद मुब्तदिईन जानिबदारी और मुशरिकीन जानिबदारी राइना व जर्रबना बाग जिहत नज़म दई जान ले मकूले जोड़ा करेगा खुद साख्ता दुनिया में हमारा कोई दुश्मन नहीं सिवाय शैतान के चितागम से रोजा में रोजाउला गोला बेबागाम तो दुश्मन ही नौजी संग चमा तो कुरान करीम दावेली दी चे इन्नहु लकुम आदुव्वम मुबीन चदा शैतान स्पासु सरगन दुश्मन दे नो आगे कुरान आगे अल्लाह मातदाम वेली दी चे इन्नल काफिरीना कानू लकुम आदुव्वम मुबीना। नबियाद दी मकूली से हैसियत दे दा सरासर द कुरान करीम ठकराव और इनकार कुरान करीम कोई व अइद्दू लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा व मिन रिबातिल खैल तुरहिबून बिही अदुव्वल्लाह व अदुव्वकुम
عدو اللہ و عدوکم ان الکافرین کانوا لکم عدو مبینا. بیا د دې څه حقیقت پاتې شو چې دنیا میں ہمارا کوئی دشمن نہیں سوائے شیطان کے. تله څه مقوله ده؟ د قرآن انکار، د احادیث انکار، تعویل پکې نه کیږي، البته تاول پکې کیږي. یو تعویل یو تاولی. تاول پکې کیږي او تاول کا د ابو جهل او د ابو لهب او د فرعون علیهما علیه دا غي په اقوالو کې شروع کې نو اغام شاهزادگان جوړي چې تاول پکې وګي. بار کیف د قرآن ما ته دا حکم دی چې د مسلمان سره ستا ایمانی رشتہ ده چې هغې له ویل کېږي ولا، دوستانه او قلبی محبت، جگری یار. دا به صرف او صرف مسلمانی او د زړه دشمنی دا به هر وخت کې وي د کافر سره. کافر کدا ہر قسم دے، کافر محارب دے نو آغا سرخ نفرت دا زړه دشمنیم دا او دا آغا خلاف تور او چکولم دی. قرآن کریم دا بارکی ہوئی قاتل الذین یلونکم من الکفار ولیجدو فیکم غلظا. دا بارکی ہوئی یا ایوہ النبی جاہد الکفار والمنافقین وغلظ علیہم. سورہ توبہ کے موئی تحریم کے موئی او قرآن کریم دغه بارک وی الا تقاتلون قوما نكثوا ايمانهم وهموا باخراج الرسول وهم بدؤوكم اول مره اتخشونهم فالله احق ان تخشوه ان كنتم مؤمنين. چرته قرآن کریم داغی بارک وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان الذین یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها. چرته قرآن کریم داغی بارک ویریگ مددین اليوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوهم واخشونی. قرآن کریم کا حربی کافر دے نوائی دشمن دے او دا سڑم مینا بور سرجن ساتھ دے کاغا بیا معاہد دے ذمی دے کاغذ ذمی معاہد چاغ سر معاہدہ دا نداغ سرم دا سڑم مینا و محبت نشتا او کاغا بیا مستأمن دے امن غواړي نو اریو سرا د زړه مینا او د محبت نشتا. دا خبره د پښتنو غلطه ده چې وایي کته کافر نو زما زیګره کافر چې دی زیګر کنو کافر شوې کافر باندې زیګر کې یا چې کوم نن د پښتنو دا متل او یا د بزرګانو دا عام طور سره چې هغه ول ترویج ورکوي یاره جی دا ټول زموږ د سر ګولو نه دي الکه ګولو کې چرته غول په سر باندې کې نه دي ګول او غولو کې لکبر کوا پس چرته په سر باندې کې نه دي. قران کریم د کافرو په باره کې کا محارب دی او کاغه مستأمن دی او کاغه معاهد ذمی دی. دهر یو مبارک ما رب کریم داوی ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا. که امن دی ورکړه دی نو د وعده او لوز دا د خرټیز دی د دې هیڅ پته نه لګي د وعده ماتې کړي نه دی. الا تقاتلون قوما نكثوا ايمانهم ها د دې د وعده څه اعتبار دی
دا به نظر کې ساتي او د دشمنی په نظر به ورته ګوري حقوق به ورکې که ذمي او معاهد دی لیکن ګوري به ورته د دشمنی په نظر باندې او هر وخت به د ملاحظه کې ساتي ولدی جاسوسي نه دي کړي وفيكم سماعون لهم تا رب کریم نو ویلي دیکھ تاکہ ناس تم دے او دے تا دا آمنا چگی وی نو رب کریم خما ہوتا تدا ویلو چه دا آمنا چگا یہودی مولیدا خوگریات ساتا دا گنگوٹ دے قد دخلو بالکفر وهم قد خرجو بی دا گنگوٹ دا غنڈ سر راغلے دے او دا غنڈ سر تلے دے پتبہ اعتماد نکے دا آمنا چدی او دا وحدت او دا بین او دا محبت الفاظ یہود ویلیو وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ بیائی میٹنگونا نور دی نسواراؤں دا آمنا چغاولے و آمنوا به وجه النهار وَكْفُرُوا آخِرَهُ غنڈے راوڑا دا آمنو دا چغے دا پارا دا ارتداد مسلم والا وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ آلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا دا تا کافر کول غواړي نو دا کدے کہ تاکہ مستأمن دے کہ محارب دے کہ معاہد دے نو دسر دا ظلمین نشتا دے با نظر کے ساتھ دے با نظر کے ساتھ کافر دا حکمرانانو تا دا حقوق خیمہ دا چاچے سریٹو پای پسر کڑی دی او دا اسنا نے دے خبر ثقافت او ثقافت دا صرف دلگی لرا ہے یاد دا زما استاد ملک خان چه خان ان پا ہر کپر کی پروت دے و خان دے لیگی یادے کو آگا چه کم دینو پا کرسمس ڈے کی شریک دے و کپارس کی شریک دے مولی سے زیار پٹ کے داغا وزیرانم چه کم دنو کلا گردوارو کی اولاڑی او کلا چه کم دنو امام باڑو کی اولاڑی او کلا یو زی اولاڑی او کلا بل زی اولاڑی دا دیو کمرانانو تلک خیم او دا پاکستان مسلمانانو تلگوا چه دا دو حقوق او دو حقوق پنوم باندے کم لب شورو دا پدی لگزان پو اکا انشاءاللہ زبی آدام ذکر کو چه حقوق آیا دا حقوق صرف دا کافر دی زده خپلو کمرانانو توام لیڈرانو توام چه تاسو لخو یهودو دان وڑای پا خلقی در کڑی دا مولی سیب تاموام اکا کم پہ خپکی گی نو کڑت تا ضرورت نشتا ماحول جوڑ کا چه پتا ہو لے بس خبر جوڑا کا حقوق آیا دا دی حقوق پنوم باندے کافر خو تعالی پا خلقی نوڑای در کلی دا او توائی حق او حق دا دی مسلمان دا حق تا پوستین چرتا کردے اسے تاسو چرتا واوری دا دا مسلمانانو پا دی ملک کی دا مسلمان دا حق تا پوست چا کردے شتے مسلمان کو غړو پس ولاړ دی ناغه لوټي لوټي سٹور دیو که یوټیلیټي سٹور دیو که سبل شټه کې وته وای هغه سٹورونو کې دیم په ذلت او پر رسوایی باندې ذلیل او رسوا خزل چې پیسې ورکول کېږي بے نظیر انکم پاره خو د خزې په بازارونو کې ذلیل او رسوا کړي عفت لاړ عزت لاړ او چې ماشاء الله د دور ګیرو امیران ورته ناس دي
نو هغه ته نام کله چانه زر کټ کړو چانه 1500 کټ کړي سره د دینه چې خپلې مخلي خدا هر یو تن 1500 او زر کټ کړي هغه ناشته حرامي دغه تا هغه کټ کول ته ناشته د دنیا دی ذلت او رسوایی او فحاشی او عریانی هغه خوريږي د کندو د علاج فکر نشتا پیټرول د کم ځای ته ورسول د يهودو په غلامۍ کې بجلی د کم ځای ته ورسول د يهودو په غلامۍ کې د يهودو د حق تاسو کو کې کا امریکا کې چې تاسو په مرشي هو حق ځای شوه دی امریکای سپیمر دی او کدل تر طالب او د عالم چې دا غي د وینو الله سره کم قدرو دا غي د وینو سره لوبي کیږي هندا غي خو چاته پوسو نه کو مولوی صاحب هم نه کوي غږ کو دا غږ نه کوي کله دې غږ تاسو کې او دا غږ چته بیا زمونږه خیر نشته الله دې په کور کې اور بل کا زه خدا وم دا چې کوم مولیان پارام ناشتي او دا خمزیدار چې کوم نو کله یو ګډ نه چې کوم نو غرب واسي او کله د چرګانو نه دا سیل سپاټی دي دا کور دا اور دی الله د دې کور تراو د دې کور تراولي المسلمون كلهم كجسد واحد نو دا څنګه د چا د پاره دا ویل چې مؤمنان ټول یو دي اذا اشتكى عينه اشتكى كله اذا اشتكى عينه اشتكى كله د مؤمن مثال خداو چې هغه ټول یو بدنو چې سترګې خوګیدنو ټول وجود تکلیف کېو مؤمن چې یو ځای کې یو مؤمن په تکلیفو نو ټول مسلمانان به په تکلیف دا خو جسد واحد نه کپه چین کې لړزيږي نو لړزيږي دي زبزان له پاکستان کې ځان لناستي کپه افغانستان باندې بمباری نو بمبار دي زبزان له پاکستان کې ناستي کپه پاکستان کې مسلمان لړزيږي نو لړزيږي دي زبزان له افغانستان کې ناستي من دې نو تقسیم کړو چې دا ستانه خدا ادا زمانه خدا په دې جغرافیاتي تقسیمونو مسلمان تباہ او برباد هر ملک ماست کہ ملک خدا ماست سو کې په غټو بنگلو دوکا کا لاړ غټ بنگلي واغستې مليانو او چاله غټ سہولیت ورکړي او چاله دا ملک ورکنه ته ملک په امن باندې او په هغه ملک په زبم بار کوم نو مال ان دی ویلي نو که مسلمان تسنس کیږي نو تسنس شي د بل د زنګل غویان د مسلمان نه جوړ کړو کله تور مات کی نو کله سور مات کی نو چې سپین یوازې کی نو بیا هغه مات کی بیا په پټو تقسیم کړو بیا په پټو تقسیم نو پټای والا ورکای خپ بڑے او رشوت را رواني نو هغه دا غي سندري وای نو کله یا باندې اوراولي کله را باندې بل راولي او هغه شکلونه په ما بدليږي نور کا پټکې راځي نو دام دا غي غلام دی او که ګیر راځي نو دام دا غي غلام دی نو که خان راځي نو خانم دا غي غلام دی نو که د سروټو پیسې ثقافتي ډول کې راځي او دکړه غلام دا غلام دی نو که کټ شریف استاد راځي نو غام دا غلام دی نو غلامان دی غلامان تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے نور غلامی دی بدلی کی پمنگا باندے او سو کی یو سران خلول دے او سو کی دا بل سران خلول دے ماشاءاللہ یو دا یو سران خطے بل دا بل سران خطے مپاد ورطا ملاوی کی خوتا پتا رکھ دے سوچک اوپر کئی مانا زپی سکم زما کورتا ہوتے خیر راضی زما کورتا ہوتے خیر راضی مالے خو ماشاءاللہ اس لارم پا خکلا
د نالی هر وخت کچي الله دې ستا دا نالی چرته هم پخه نه کړي د نالی هر وخت کچي نالی او لار دې دې وخوړ بیا چاله اټلو له ورکي نو چاله جیب له نغدي ورکي ګوري چې دا د څومره شوړې دی نو د چا شوړه ده کروڑونی او د چا شوړه ادلکونی اسوک په زرګونی دوکه کې داغه داغه موافقي یو لاک 2 لاک باندې دا غفله باندې نو جغرافیاتي تقسیمونه د پارټو تقسیمونه دا ټول فرعونی کفری پالیسی وا وجعل اهلها شیعا بار کیف ما دینه خبره کوله چې ولا او برا کې موږ را روانو نو په ولا او برا کې ما دا غي تعریف مو کو بیا د انسانیت چې کوم اشکالاتو چې انسانیت ته عام لري کو استاد زین کې پدی لګون ته وخت کې تمهید کې خبره لاړو د شوا وخت هم لګ دې مختصر ستا پدی زین کې دا قدم چې ولا او برا د کافر سره دشمنی او د کافر حقوق دا دواړه شته پدې کې سموناپات نشتا د حقوق په نوم باندې لیډران لګیا دي مسلمانان دوکه کوي زکه چې دا لیډران خرشوي په پیسو باندې په خرشوي باندې چرته دوکه نشي دا په پیسو خرشوي دي نو هغه خرشوي لګیا دي تا ته وای حقوق ورکو د حقوق په نوم باندې کافر ستا زړه ته کوزي چې کافر ستا زړه ته کوشي مینا دې د کافر سره رااله نو یاد ساته د دې وحدت ادیان د دې مذهبي رواداری او د دې مذهبي بے غیرتی دا مذهبي بے غیرتی چې دا د دې اصل مقصد دا د تسلط کفار تا ته وایره چې حقوق نو د مسلمان حق بني مسلمان با لرزیگی ترسیگی پاغبان نبا د کافر دوایانی اس بی سخوڑلے کیگی او د کافر دوایانی با پی خوری پیدا بے کافر تزی دتا با چکم دنو ڈاکٹر تا با جدا پند ملاوی پولیس تا با جدا پند ملاوی دا پندون بدای تا ملاوی نو آغا پایدا با هم کافر تزی او کدل تا داغی دوایی ضرورت چرتوی او کچاتنی خدا که بے اڑی او راڑی کافر لپیدا روانه ده نو د هغه حق هغه به ټول هلته ځي د کافرو د سکولونو د ګرجو د هغې چې کوم نه نو د سیل سپاټو ځایونه به جوړیږي د مسلمان د حق تپوس بني او حق دا به دومره چې کوم نه نو راټه شي چې مولا به په منبر باندې هم ناستي یېرې دي نو د کافرو حقوق خو شته که نه یېرېږئ مه په ایمان وای تاسو ته وایم دا طالبان ما سره دی اسیم دی سوچ زما سوچ دی تاسو د عوامو ته وایم تاسو ته په دې ملک کې حقوق د مسلمان ته حقوق ملاويږي نه یریږي ملاويږي درته وړي درته ارزاني کې ګراني بجلی مونږه تر اوسه پورې لا په دې جمعات باندې د ټي وي بل ورکو دي ګډونو ته وګورئ دا ګور د لوډ سپیکر پیټې پرتی دا ټي وي نه ده ښا دا ټي وي ګان نه دي زما حق خو نشتا تلار شدي هسپتال ته د هسپتال کې لوګو ګرځا چې د کم سړی تعلق ده جواب کې خده چې تعلق یې نشتا د انسان نه د انسانیت سرداری د تاسو ګوریم نه د انسانیت سرداری تلک په ګولۍ باندې ولګا د تانه تلرشه د دې ځای کې چې دی اگر یوم دا د شپې 12 بجې ټلیفون وکړ جس تاسو مدرسه کې سو طالبان دي ستا خدای تانه روانه 12 بجې د شپې ټلیفون ته درځي چاته تنگول
سورة طالبان دی کمزائی ندی سے روزانہ ٹیلی کو روزانہ اللہ دے تانا روانا پوچھو دا زما حق دے دا زما حق دے کما سقرات لے نشی او چراشی نو پول ریکارڈ دے ویڑا منگ دے ملک غلامان یو خادمان یو منگ دشمنان نیو خود مسلمان دا حق تا پوست چاو کپا دے ملک دے تانی تلر شا پا گولی لگے دلے خوستا دے تعلق نہیں نو چه تعلق دی نہیں نو دغا تانا کے بطو دمر زلیلہ اور رسواشے تا دی مظلوم نا مظلوم خوستا تا پوست سوک نکئی او ظالم نا ظالم کچھ آگا پس رستو دی سیاسی چه کم نینو سلر شی ٹیلی پول لڑ شی آگا خود دل تا ٹول خلق پا آئی سراڑو لی آدھے ظالم ٹول خلق خودی ویش دی دا مسلمان دا حق تپوس نشتا دا مسلمان دا حق تپوس خدا دے چھ مسلمان غریب دے کار سرے چھ لار اسپتال تا ورمنڈا کدا زما دا دی ملک اسپتالو ندی دا تنخواگانی اخلی دا ڈاکٹر دے دا مسلمان حق پی جنی دا مسلمان حق نا دے پا دی سرکاری اسپتال کی ڈیوٹی کئی بسلو کی بچتا یو ڈاکٹر پیدا کی چاپ سرکاری اسپتال کے تو مسلمانے ڈیوٹی کی اغام چه کم دینو ماشاءاللہ غیبیا دورت تنکڑی چه اغام غریب پا غی خب کاربان استومانه کی ذکر چه اغبیا کل یو خوالی گی و کل بل خوالی گی پا پولیس والو کی چه چرتا ایماندار راشی جدا غی غریب یا خپا نٹنگی گی کل یو خوا تبدیلی دا و کل بل خوا تبدیلی دا ولی دا سے ندا ندا پاکستان کے باپا ادارہ کے علا وقت رہے چه خط ٹیٹ رشوت اخلے چه رشوت نا اخلے و ایلا ویلر کوئے دیکھو منتا رکاوٹ الاللہ المشتقا انا للہ و انا الیہ راجعون خبر مدا کولا دا حقوق دار رٹھ دم رضیات لگی چه پدی باندے دا مسلمان حق ارکڑ دے مسلمان تا خپل حق تا پوسٹر تاڑو پتامو نہ لگے انشاءاللہ زبوام جمعوں کے دابامو نن خو خبر تمہید کے لاڑا اگدہ شوا خو زدہ زین کے کیگ دا تختید کچاتنا والا پشانتیوین زمان او دا صرف موز نمرا دا چه دا دا ٹیم دا ٹول استاری ماشاءاللہ روان دی چه یوا بجر شوا اس ٹول را روان دی چه زکی بنو لگ دا وقت رازا چه سا آوری دا ڈوڑای پکر کے چه کم نینو ٹول رز لگی آئی نو دا ڈوڑای دا پکر ندل دا دی روح دا غذا دا لگوار دا چارج دے او دا بدل تا چارج کے گی دل تا چه کم نینو تشتی استنجا مسئلی نشتا زجر آزما زدی مولیان تا وقت کیدم دی استنجا نو نواتل دا ظالم زام پوڑی پا جمی دا استنجا شورو دا بس استنجا او بوز او دا زکاة فضیلتونا ہر وقت دا لگئی ملک کپر مسلط کی گی مولا دا استنجا نو نواتا دا استنجا نو نواتا انشاءاللہ زبوام چه دا مسلمان سو حقوق دی اسلام مسلمان لسو حقوق ورکڑی زوالاو بارا مسئلہ کی دا ذکر کوم چه مسلمان لگ دا خپل حق مطالبہ شروع دا کم غلو چه پا من مسلط تی او دا کم غلو آج کم ننو ما دا کافر حق خی زبا دا مسلمان حقم خیم چه مسلمان سو حقوق دی پا اسلامی ملک دی دویم دا کافر حقو نشتا خود کافر سرمین نشتا کافر بان سربار وقت نفرتی و د دشمنی په نظر بورتا گوری او که د ظلم مینه د کافر لور کړه نو یاد ساته بیا مسلمان تن پاتې کی دا دویمه مسله شو دریمه به ان شاء الله زدا خیم چې اسلامی پیغمبر چې کوم حقوق کافر لور کړی دي او د کافر سره چې کوم دشمنی دا پدې کې اس منافات نشتا دا یو شی دا جمع کیږي ور سره بدام خیم چې کافر ذمی چې اسلام ورله حقوق ورکړي په د باندې د اسلامی مملکت او د اسلام سو حقوق دي
देव द मुल्क ख्याल साथी कना देबाम हेराल खरी चिस कई नो कई बा आजाद आजादी वही होता दाबाम लोग खोल गवाड़ी चार देखो हुकूक गवाड़ी दबांदीम दे इस्लामी ममलकत से हुकूक सा और हुकूक निश्ता इंशाअल्लाह खुदायात साता माचिक मयातु नवेलु पैगंबर रहमतुल लिल आलमीन दे टूल जहान ल पैगंबर अल्लाह रहमत रा ले गले दे और ब्यामा दावे चे पैगंबर और द पैगंबर न पस्ता द पैगंबर उम्मत दादा आयान दी कज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसता लेकिन यो उम्मत दावत दे चे गैला बदावत वर के यगी के काफिर शामिल दे यो उम्मत इजाबत दे चाची मीरास द पैगंबर रागस्त दे कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर यो आगदी औबल दी सरसरा पैगंबर वही अल्लाह वही मातासु के दिन के सतंगसिया न दा गर्जोले दिन आसान दे अगर काफिर तो पकीम आसान त्यादा और पर दीन की जिबर निष्ठा चे पसूरियो सड़े मुसलमान का नो पैगंबर रहमतुल लिल आलमीन दे काफिर ले हम हुकूक वर्कड़ी दी खुद काफिर अक़साम दी हक चाल दे और अगर हक सरा हुकूक सरा इस चिकम दे नो द काफिर सरा बरा और दुश्मनी दे मुनाफात निष्ठा अगर हुकूक दे इस्लाम पर दायरा की दी हुकूक के है कायल इस्लाम की हर हद में जो इस हद को हटाए हम उनको हटाएंगे। अक़ूलु